مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی بلا مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی صابر په عشق کې پورا شل کال زندان کړی بلا مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی صابر په عشق کې پورا شل کال زندان دا سړی مچړی دا وسغه صفات نه دی دا سړی مچړی دا وسغه صفات نه دی دی سړی ځان وجلی خونی د خپل ځان کړی دا سړی مچړی دا وس هغه صفات نه دی دی سړی ځان وجلی خونی د خپل ځان کړی دی ومنا یو سوال به درته وکړم مکوه هزار به درته وکړم سترګو اشارو باندې جوړ پوی نشوي خو به کړم اظهار به درته وکړم ومنا یو سوال به درته وکړم مکوه اظهار به درته وکړم سترګو اشارو باندې جوړ پوی نشوي خو به کړم اظهار به درته وکړم غزل دی چې خپل خوسکی د پردی نه خپه شوی د پردی نه خپه شوی هر سړی د یو سړی نه خپه شوی خپل خوسکی د پردی نه خپه شوی هر سړی د یو سړی نه خپه شوی وفادار صاحب مور یې وایي لیونی دی نه پوهېږي مور یې وایي لیونی دی نه پوهېږي دلته پلار دی د بچي نه خپه شوی مور یې وایي لیونی دی نه پوهېږي دلته پلار دی د بچي نه خپه شوی او د خپل ځان سره په شر دی مرور دی د خپل ځان سره په شر دی مرور دی یو سړی د خپل زړګي نه خپه شوی د خپل ځان سره په شر دی مرور دی یو سړی د خپل زړګي نه خپه شوی او یو دین کړل پښتانه خواره واره دي یو دین کړل پښتانه خواره واره دي باچا خان د فلسفي نه خپه شوی یو دین کړل تمونه سره یو دین کړل پښتانه خواره واره دي باچا خان د فلسفي نه خپه شوی او د سودا په غرض راغې وای نکړه د سودا په غرض راغې وای نکړه صابر ګوره بنجاري نه خپه شوی د سودا په غرض راغې وای نکړه صابر ګوره بنجاري نه خپه شوی یو غزل بل دی وړکې ما په دیو خبره حد نه زیات تاوان کړی دی ما په دیو خبره حد نه زیات تاوان کړی دی ما په هر چا باندې د ځان په شان ګمان کړی دی او ما د هر چا په سر د وخت ظالم سره جنگ کړی دی ما د هر چا په سر د وخت ظالم سره جنگ کړی دی ما د هر چا سره تر وسه سود او زیان کړی دی وفادار صاحب دا سړی مچړی دا وس هغه صفات نه دی دا سړی مچړی دا وس هغه صفات نه دی دی سړی ځان وجلی خونی د خپل ځان کړی دا سړی مچړی دا وس هغه صفات نه دی دی سړی ځان وجلی خونی د خپل ځان کړی دی او بلا مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی بلا مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی صابر په عشق کې پورا شل کال زندان کړی بلا مدور سرخپو کې سو بیړی پرتی وی صابر په عشق کې پورا شل کال زندان کړی